Dios, mira que llegó el África, ¿no? ده يسون باسا نه غورو ده سم ماشين و سره بس سن چي ده مش كده ده سني ناد درادو نو غورو کو غوري سون باسا نه وتا سم ماشين و انت گیا پيش پيش او وندي راوا پسي انا وري وات سي راوا دي او غاډي غاډي سوي ابري هي دي ارکا بانڈو نہیں ہوں مجھے کل کھنے باٹوے آسان ہے ایوانا باٹوے آسان مجھے کھنے باٹوے ہیں موڑی دیوار مارم ماں دراز میں رکھا تیرے مجھے ملا خواہ دیوار سا نگا دراز نا پلے ارے پاس پاس درہیم دل لارے دکھ دیو وہ تیرے مجھے کھنے پیوسی